خير نن چې کوم دی د علیشا 007 نکاح شو لا السلام علیکم دوستان امید لرم چې روغ جوړ به او د ژوند په مزو کې به ملګرو نن به خبره کوم د علیشا کم چې په یوټیوب او فیسبوک باندې دا غي خپل پیجونو چینل دی پاره باندې ډانس کوي نو د علیشا نن هغه نکاح وشو د داوودشا دا وینا و آیا علیشا نکاح د چا سره وشو څنګه وشو نو راځئ د داوودشا ویډیو وګورئ چې داوودشا په هغه ویډیو کې څه وایي زمونږ ارمان یار د چار مانو د چار مانو د علیشا واده غا د چار مانو په تاسو کې نه یا سپورټر او د ډیرو مطلب سپورټر وا واده لا پکې بل سپورټر تاسو لاوم څوک سپورټر شته تاسو خپل ویډیو غاڼه ته وګورئ یار باندې خو د لایک په ځای باندې ډیسک لایک راځي یار دا څنګه سپورټر راځي تا خاجو بیا کم زمونږه د غدي د رپورټران ځای باندې کم یوټیوبران ځای باندې او د دې د ریکوست وی چې علیشا 007 دی وادو کی په یی عزت کې د مثال خبره خپل کور او یو خبره د یار صحیح وکړه ځکه چې د خلکو دا ریکوست ته خامخاو چې دا غلط کار دی علیشا پری دی او برای مهرباني دا سی خه کار دی شروع کی واده دی وکي خو په آیا او په عزت کې دی کینی نو بیا یو په یی عزت کې دی کینی خپل وخت ته یې صحیح خبره هغه ارمان چې کوم دی هغه ستاسو کور شو او بخیر نن چې کوم دی د علیشا 007 نکاح شو لا نو تاسو اوریدئ چې داوودشا هغه اعلان وکړو چې نن د علیشا 007 نکاح وشو نو یا نکاح څنګه وشو او چا سره وشو نو دا به هم داوودشا وي مبارک شي تاسو د اړخ نه د مونږ ته په اډوانس کې مبارک شي او د مونږ د اړخ نه چې کوم دی تاسو ته د اوس نه دا مبارک واو د قدم مبارکین جلات خان خبر شونه دا به صدا رنگ ریاکشنی دا و چې د علیشا 007 په دې کې رضامندینه و نو د اغه مور یعنی سونیا شا زما دا و چې و چې د علیشا 007 په دې کې رضامندینه و بیا د اغه مور ولګي دا او غیر رضاغله د واده د پاره د نکاح د پاره نو دا د خپل مور ومنله او دا غي سره چې کم دې نکاح ته غاړه کې خو دا اوس آیا د دې الګ تعلق د کم دې سره دی نو دا هم د داوودشان او رو چې آیا د دې الګ تعلق هغه د کم دې سره وجه باندې چې کم الک یعنی د باجوړ سیمې سره تعلق لري نو هغه نو تاسو اوریدل چې دا د باجوړ سیمې سره لري تعلق دی خو مو چې کم معلومات وکړه او کوم په فیسبوک چې کوم پوسټونه کیږي نو پاره کې دا ویل کیږي چې آیا د دې الک تعلق نه د باجوړ سره دی او نه د دې سره چرته نکاح شوی دا یو دی یو بل لوبه ګرمه کړي د چایا د دې کې بر دې سم مقصد وي نو زیات تر کسانو دا ریاکشن خو سپته نه لګي چایا ای علیشا واقعي نکاح کړي دا او کنه هو کني کای کړي نو یو ښه خبره دا ځکه چې د دې غانو ډانسونو د دې قصو میسونه با قلار شي او د آیا عزت جون بتیری نو کډن ک نکاح کړي وي د ډانس نه با قلار شي نو یو ډیره زیاته ښه خبره ده